अस्सलाम वालेकुम कतुन को मातविली की के मुदस्सिर हुसैन और तासु को रहे खपल फेवरेट शो नन सबा कम चिपा खैबर नेटवर्क पांदे पाफ्ते की द्रे वरजी ऑन ईयर की नन जमा सरा चिकम शख्सियत ते आगा मेजबीन एहसन नदा बल्कि मेजबीन एहसन लामुंगा वर्कड़ीदा लगशान चुटी नन प्रोग्राम की जमा सरा शख्सियत शिरकत कवी चाचे पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री हिस्ट्री की यौ नवे तारीख रकम करे दे आगदासी ची हागा शख्सियत जोड़ शवे दे द पाकिस्तान यंगेस्ट एवर पार्लियामेंटेरियन नो आगा शख्सियत तरफ तवज्जो हमारे साथ मौजूद है नई प्रोग्राम के जनाब नवाबजादा मीर जमाल खान रईसानी। थैंक यू एंड वेलकम। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर भाई, बहुत शुक्रिया। कैसे आप? अल्लाह के साथ। शैल आई कॉल यू नवाबजादा या जमाल भाई? जमाल भाई, जमाल रईसानी, व्हाटएवर यू लाइक। मैंने कहा कि नवाबों के थोड़े से रॉयल्टी वाली। नहीं, मैं आप मेरे बड़े भाई हो, मैं आपका छोटा भाई हूँ। कोई इशू नहीं। वैसे एज के लिहाज से तो मैं भी इतना बड़ा नहीं हूँ। नहीं। ओके, शो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के जहन में ये क्वेश्चन होगा कि अमूमन इस तरह होता है कि लोग पहले कौंसलर मुंतखब होते हैं, फिर उसके बाद वो MPA बनते हैं, फिर MNA बनते हैं, लेकिन आपने जो जिस तरीके, अब इसके बाद फिर मिनिस्ट्री उनको मिलती है, लेकिन आपने जिस तरीके से स्टार्ट किया, यू बिकेम एडवाइजर टू द CM, देन यू बिकेम स्पोर्ट्स मिनिस्टर, जो उनकी निगरान सरकार थी उसमें, एंड नाउ यू बिकेम MNA। सो ये रिवर्स प्रोसेस किस तरह हुआ? ये मेरे ख्याल से अल्लाह का, मेरे ख्याल से हमारे ऊपर रहमत है और अल्लाह की मेहरबानी है कि उन्होंने इतना मौका दिया, और ख़ासकर मुझ जैसे नौजवान को, क्योंकि पाकिस्तान में तो नौजवानों की कमी नहीं है और टैलेंटेड शायद मुझसे ज़्यादा डिज़र्विंग लोग हैं, लेकिन अल्लाह ने करम की और मैंने भी पूरा कोशिश की कि जो प्लेटफॉर्म मुझे मिलता है अपने लोगों के लिए, ख़ासकर जो नौजवान हैं हमारे, जिनकी उम्मीदें वाबस्ता हैं, उसी हिसाब से चलूँ। एडवाइज़र के तौर पर भी मैं चला, उसके बाद मिनिस्ट्री मिली दो महीने, फिर इलेक्शंस में आकर, तो ये एक ऐसा साइकिल है। मैं समझता हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता इसमें स्ट्रगल्स बहुत थी, अभी भी चैलेंजेस ज़्यादा हैं, क्योंकि नौजवानों को लोग कुछ नहीं समझते इस मुल्क में। इसी तरह होता है। और जब मैं वज़ीर था तो लोग बड़े परेशान थे कि 18 ग्रेड के 19 ग्रेड के ब्यूरोक्रेट्स इससे ब्रीफ करेंगे अभी। तो बड़ा मैं जब गया ब्रीफिंग में, मैंने कहा आप मेरे बड़े भाई हो, लेकिन जहाँ पे सजेशंस होगा प्रोफेशनली हम काम करेंगे। मिनिस्टर मैं हूँ, बड़े भाई की हैसियत से आप मेरे साथ काम करें। मैं छोटा भाई हूँ, जिधर ऊंच नीच होती है उसमें करप्शन होना चाहिए, लेकिन कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए, मेरिट पे करप्शन ना करें और एक अच्छी पॉलिसी, ट्रांसपेरेंट पॉलिसी पे चलें। तो ये अल्लाह की मेहरबानी। ज़बरदस्त। पाकिस्तान आगे ज़वानान तो वेल गौड़ू सूख चुए ची पजवन की मुश्किलात थी, प्रॉब्लम्स दी, चैलेंजेस दी दे पो जवानी मुंगे से अचीवमेंट न शुको वाले कज़ता उस्ताद नवाबजादा जमाल खान रईसानी मुतालिक हुए मान दी वालिद से सिराज रईसानी द बलूचिस्तान जो कदावर सियासी शख्सियत हो खो हगा 2018 की वेल ही वाज पॉलिटिकल कैंपेनिंग द इलेक्शन लपारा नो आगे दौरान अगुई बाने हमलोश वाला और अगी शहीद करे शो दिन औलांदी द दी चिकम रद रो हकमाल रईसानी अगम शहीद करे शो नो द दी तालुक चिकम दे आगा शहीदानु द कोरन सर दे सिराज रईसानी बलूचिस्तान के आगा वक्त की द पाकिस्तान परचम लड़ करे आगा वक्त की अगुई द पाकिस्तानियत नारा वाला कम टाइम के बलूचिस्तान की मिलिटेंसी पर पीक पांदिवा और दा गणे लिखे दल चिगने द बलूचिस्तान पॉलिटिक्स चिकम दे आगा का प्रो मिलिटेंसी नो आगा टाइम की तासु केश कवले शे वोट अगस्ते शे और नहीं शी नु ब्या प्रो पाकिस्तान पॉलिटिक्स न चले दोनों दुमरा दुई कुर्बानी वर करीदा द दुई निकचो गौस बख्श रईसानी ही वाज द एक्स गवर्नर बलूचिस्तान द दुई उतर चिकम दे असलम रईसानी ही वाज द 13th चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान द दुई बल तर चिकम दे लश्करी रईसानी अगम सेनेटर पाती शवे दे। नो कैसा लगा आपको मेरा ये पूरी रिसर्च हमारी टीम ने की है? बहुत बेहतरीन लगा। अच्छा है कि दादा का भी आपने जिक्र किया। मेरे दादा जो थे वो बलूचिस्तान का जो पहला असेंबली बना था उसमें अपोजिशन लीडर थे। वाह ज़बरदस्त। तो उस टाइम मेरे ख्याल से 13 मेंबर्स थे पूरे हाउस में। उसके बाद गवर्नर बने, फिर फेडरल मिनिस्टर बने थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर में। इसी तरह मेरे ताया अबू हैं नवाब असलम रईसानी साहब, चीफ मिनिस्टर जैसे आपने खुद जिक्र की, आज लश्करी साहब थे, और वालिद साहब का आपने बड़ा अच्छा जिक्र किया, क्योंकि मैं उस टाइम जब मिलिटेंसी बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा था तो मैं ख़ुद बलूचिस्तान में स्कूल में पढ़ता था, और हमारे स्कूल्स में उन्होंने पर्ची, जो सेपरेटिस्ट ग्रुप थे, पर्ची फेंका कि 14 अगस्त के दिन अगर कौमी तराना बजाया गया तो हम आपका स्कूल पे फायरिंग करेंगे या अपना जिम्मेवारी आप खुद उठाएंगे। तो इतनी पीक पे थे, थ्रेटन इन्वायरमेंट थी। पाकिस्तान का झंडा लगाना जुर्म समझा जाता था। 14 अगस्त पे लोग निकलते नहीं थे। पाकिस्तान की जो कौमी तराना है उस पर मना करते थे। हालात बहुत ख़राब थे। तो हमने, मेरे वालिद साहब ने ये डिसाइड किया, फ़ैसला किया कि हम एक ही परचम के तले
एक हो जाते हैं। ठीक है, बलोच हैं, पश्तून हैं, पंजाबी हैं, सिंधी, लेकिन हम सबका बलूचिस्तान है। बलूचिस्तान के लिए बलोच ने अगर कुर्बानी दी है तो पश्तून ने भी दी है, पंजाबी ने भी दी है। तो इसी तरीके से उनका एक विज़न था कि यकजा होकर सियासत भी करेंगे, अपने लोगों की खिदमत भी करेंगे। तो शायद ये फ़ैसला मुल्क दुश्मन अनासर को ठीक नहीं लगी और थ्रेटन फील की उन्होंने। तो 2011 में पहले उन्होंने अटैक की उन पे, जिसमें मेरे भाई शहीद हुए, और फिर 2018 में उन पर सुसाइड धमाका हुआ, जिसमें उन समेत उनके जो साथी थे 200 के करीब वो शहीद हुए थे। तो एक बहुत बड़े मकसद के लिए वो गए हैं। तो उम्मीद है कि उसी मकसद के लिए यहाँ हम बैठे हैं और पूरा सुरखरू रहेंगे अपने आवाम के सामने। ज़बरदस्त। जमाल ए चिकम दे पख्तो खवाने खुता स्पोए गए के ना जियो जियो लग डेर वाई वेले शे अल्कोहल के आता है जी बिल्कुल। तासु खैर दे जवाब रा कोई मात गोट की जवाब रा कोई जमाल रईसानी चिकम दे 15 कालू प उम्र के हा बिकम द मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली दीपा एने 264 क्वेटा 3 चिकम हलकदा पदे बांदे इलेक्शन लड़ाव कड़ो और द दीपा मुकाबला की कम शख्सियत हो का मत जिक्र को नो आगा दी शिकस्त वर कड़े दे अख्तर मेंगल्ला सोची बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल डली मशर दे नु दुमरा घट शख्सियत ला शिकस्त वर कवल 15 कालू प उम्र की दे बरा के बस्तास न तपोसु न को खावल बजू यकीनन तास तारीफ और तारुफ बाना जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान पर नेशनल पॉलिटिक्स बांधी सासु फुटप्रिंट्स रा रवान दी सोशल मीडिया बांधी पर डेर वक्त ना तासु मौजूद दे द पाकिस्तान नारम वहला दागे पौज बांधी डेर दास खलक सोक चिवई चिगनी पाकिस्तान मुंग लस कड़ी दे तो महसूस वाला चिर शहीद कोरनई चिकम गड़े दे अगर पाकिस्तान ना रवही नो व्हाई नॉट वी शैल लव पाकिस्तान फ्रॉम द डेप्थ ऑफ एंड कोर ऑफ आवर हार्ट तासु बलूचिस्तान सरकार के वजीर केल पातिशवे मावनी खसूसी है बिदेना अलावा कमुंगा अलग जिक्र को तासु इब्तिदाई जवन मतलब स्कूलिंग कल ना शुरू शो सन पैदाइश कलो या स्कूलिंग कमजी के शो या कॉलेज लेवल एजुकेशन या सोना क्लासेस पूरी तरह सबक वेले बिल्कुल। पैदाइश कोयटा की है मेरी और 25 साल मेरा उम्र है। इब्तिदाई तालीम मैंने सिटी स्कूल कोयटा से। आपकी कता कलामी के लिए माफ़ी। 25 साल की उम्र में अमूमन हमारे यहाँ इस तरह होता है कि या तो लोग नाकाम आशिक बन जाते हैं या फिर वो टिकटॉकर बन जाते हैं और आप एमएनए बने। नहीं, डाइवर्जन्स बहुत ज़्यादा थी, खासकर ये इश्क आशिकी वाले जोर, लेकिन हमने आंखें बंद की है और चाहा कि अपने वालिद के नक्श कदम पे चलें। लेकिन मसला ये है कि नौजवानों को आगे आना चाहिए और मैं समझता हूँ कि एक अच्छा फाउंडेशन मुझे मिला था सिटी स्कूल से। जैसे मैंने अर्ज़ की कि इब्तिदाई तालीम की 2011 तक और फिर भाई शहीद हुए, तो मुनासिब नहीं रहा कि सिक्योरिटी वजूहात की वजह से कि डेली स्कूल जाएँ आएँ। तो उसके बाद मैं थाईलैंड गया क्योंकि मेरी वालदा जो है थाईलैंड की है। अच्छा, जबरदस्त। तो बहुत सारे लोगों को पता भी है और शायद बहुत सारे लोग तनकीर भी करते हैं। पता भी नहीं था बिल्कुल। चितासु वालदा साहिब जिकम दा अगदा थाईलैंड दा सुस्तासु स्कूलिंग स्टार्ट प क्वेटा के उशो बेतासु थाईलैंड तला लग दे थाईलैंड दा किस्सा मुंग तो है जकचे डेरो खलको त बनिश्ता पता चिरा सासु मोर द थाईलैंड दा सासु तालुक चिकम दे अगद नवाब फैमिली सर दे पर थाईलैंड के सासु निक चिकम दे गड़ी सर वाले और आगे दौरान सासु द वालिद से वो पूरा अलग मुख्तसर टकू की। तो वालिद साहब गए थे थाईलैंड, उधर उनका एक्सीडेंट हुआ मुख्तसरन। फिर मेरे जो नाना थे वो बैल बकरियाँ चरा रहे थे उस टाइम, तो उन्होंने इन्हें हेल्प की, उन पैसा दिया इलाज के लिए। फिर वो गए बैंकॉक, जो दारुल हुकूमत है थाईलैंड का, उधर से क्योंकि टूर गाइड के साथ गए थे, उन्होंने पासपोर्ट भी चोरी कर ली, पैसे भी चोरी कर लिए। तो उन्होंने एक अपना बैल बकरी बेच के उन्हें पाकिस्तान भेजा। आपके नाना ने। अच्छा। फिर वो वापस आए, कर्ज चुकाया, फिर वालदा को देखी और कहा कि गरीब घराने से थाई खातून है, तो पसंद आई। तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि ये एहसान मेरे ऊपर ये करें। फिर ये शादी हो गया, क्योंकि जोड़ियाँ तो ऊपर बनते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वालदा मुझसे भी ज़्यादा पाकिस्तानी है और शायद वालिद से भी ज़्यादा पाकिस्तानी है। बिरावी भी बोलती हैं जो हमारा ज़ुबान है, उर्दू भी बोल लेती हैं, थाई भी बोल लेती हैं। माशाल्लाह। आपको भी थाई आती है? थाई मुझे आती है। तो मैं आपको कहूँगा स्वादिका। स्वादिका, बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू। एक तालिब इल्म के तौर पर जमाल रईसानी कैसा इंसान था? मतलब वर यू लाइक जो आमतौर पर शरारती तालिब इल्म होते हैं, अभी उनकी तरह थे या आपको थोड़ा सा अलग?
मैं जब बचपन में बहुत शरारती था, तालिब इल्म के तौर में चीज़ें जो एक्सप्लोर करनी मिलती थी, स्कूल में हो यूनिवर्सिटी में हो, अच्छी लगती थी कि नए अपनी कंफर्ट जोन से मैं निकलूं। एक होता है ना बोरिंग, तालिब इल्म जाता है स्कूल, बैग रखता है, पढ़ता है, फिर वापस लेकिन मैं एक्सप्लोर करना चाहता था। और मेरे टीचर्स, इस एक्सप्लोरेशन में तो काफी पनिशमेंट्स भी मिलती है। पनिशमेंट्स बहुत ज़्यादा मिलती थी, बहुत बार सस्पेंड हुआ हूँ। यानी रकम सूरत हाल नचमुंगा तेरशु या गयावाज आम खलक नहीं बल्कि नवाबजादा से चिकम दे पागवानी और पनिशमेंट में क्या वो जो स्टिक से मारते उन स्टिक से भी मारा गया, वो उठक बैठक मुर्गी, ये चीजें सारे। ऐसे मुर्गियों की कीमत को देखकर तो अंदाजा होता है कि उन्होंने उस जमाने में बिल्कुल ठीक किया था। तो ऐसा कभी हुआ है कि आपने अपने किसी साथी का टिफिन चुरा कर उसका पराठा खाया हो? हाँ, बहुत बहुत। हमारे, क्योंकि हम जब छोटे होते थे तो बहुत मुख्तलिफ लोग हमारे ग्रुप में होते थे, पंजाबी भी होते थे, बलोच भी होते थे, तो हम उसकी टिफिन चुराते थे। और कभी कभार मैगी का उस टाइम दौर होता था, वो पैकेट वाला, वो हम चुराते खाते थे। और वो कंप्लेन करते थे। अच्छा। तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें थी, लड़ाई झगड़े भी करते थे। और बहुत हम अवॉइड करते थे कि वालिद साहब ना आए पेरेंट टीचर मीटिंग में। वालदा आए, मिन्नतजारी करते थे कि छोड़े, मतलब वालिद आ गया फिर शामत होती थी। हाँ, पर्दा डालती थी, वालिद शामत होती थी। तो हम चाहते थे कि भाई तो वालिद की तरफ से डांट डपट पड़ती थी? डांट बहुत पड़ती थी। और सिखाते थे, भाइयों की तरह, दोस्तों की तरह सिखाते थे। लेकिन एक चीज़ का बड़ा ख्याल करते थे कि स्टडीज़ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, सीखें चीज़ों को और इस्तेमाल करने की कोशिश करें। एक होता है सीखना और रखना, तो कहते हैं सीखें, इम्प्लीमेंट करें, ख्वाह वो पॉलिसी हो, ख्वाह वो जिंदगानी पे हो, किताबों से हो, इस पे आप इम्प्लीमेंट करें। ज़बरदस्त। जमाल रईसानी सरा जमुंग द गपशप द खसूसी शो पनन सबा की जारी दा हो अखलुलंडा शांदा माहित चलता मजे स्टे ट्यून। नन सबा की उजली ब्याता उस्तो उस्तड़ी बशी ज़े मुदस्सिर हुसैन और पनन सबा के जुंग स्पेशल गेस्ट थे नवाबजादा जमाल रईसानी द पाकिस्तान यंगेस्ट एमएनए। नवाब से वंस अगेन साउथ तरफ तबराजू पर सियासत की संग रागले कल तास्ता एहसास सोचियरा आई शिल जॉइन पॉलिटिक्स। सियासत और हमारा जो ख़ानदान है इसकी बहुत पुरानी वाबस्तगी है। मेरे वालिद सियासत में नहीं थे और पहली दफ़ा इलेक्शन लड़ रहे थे, फिर शहीद हो गए। सियासत में हम इसलिए आए कि जो हमारा हलका है, जो मेरा आबाई इलाका है, मस्तूंग था, लेकिन मैं क्वेटा से इस दफ़ा मैंने इलेक्शन लड़ी। मस्तूंग में कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो जिसको देखकर अफसोस के खून के आंसू रोना पड़ता है। हमारी माएँ और बहनें 10-10 किलोमीटर जाकर पानी के लिए जाते हैं। एजुकेशन ज़ीरो है। जब मेरे वालिद पर धमाका हुआ था 2011 में, मेरा ताया अबू था, चीफ मिनिस्टर था, लेकिन जब मेरे भाई ज़ख्मी हुए, इमरजेंसी भी नाफिज की गई थी, लेकिन कोई ऐसा अस्पताल नहीं था कि जिस पे फर्स्ट एड हम क्वेटा में ऐसा कोई हॉस्पिटल नहीं क्वेटा में है, मस्तूंग में नहीं। मस्तूंग में नहीं, क्वेटा में भी है, लेकिन वो चीज़ नहीं है बिल्कुल। और वहाँ के पेशेंट्स को कराची भेजा जाता है। हाँ, सालाना मेरे ख्याल से 2 लाख मामूली बुखार के लिए पेशेंट जाते हैं। जो मेरा हल्का है, ट्रॉमा सेंटर तक नहीं है। कोई अल्लाह ना करे इमरजेंसी हो, बम ब्लास्ट हो वगैरह हो, कोयटा सिटी तक जाते हुए सरियाब से वो बेचारा मौत की कुएं में गिर जाते हैं। तो ये चीज़ें थी। और पिटी पॉलिटिक्स अभी है वहाँ पर? अभी हम बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। सीएम साहब से मैंने बात की, पिछली दफा मैं हल्का गया था। बात नहीं करनी पड़ेगी, नहीं, मेरे ख्याल से आप तैयार हो गए हैं ऑफिस के सामने धरना दें। वो हमारे लिए बड़ा दिल रखते हैं सरफराज भुट्टी साहब। लेकिन PC1 तैयार हो गया है, हमें एक्सेप्ट भी हो गया है, काम भी इंशाल्लाह जल्द शुरू होगा। ये कुछ चंद ऐसी चीज़ें हैं जिन पे फोकस होनी चाहिए। हेल्थ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो, एजुकेशन पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। मेरा जो एजुकेशन जो हल्का है, सिर्फ 2 स्कूल्स हैं पूरे मस्तूंग में, पूरे क्वेटा में, क्वेटा सरियाब का इलाका जो मैं कह रहा हूं। 2 स्कूल्स उस मुराद से ये है कि क्वालिटी वाले स्कूल। सरियाब मिल स्कूल है, दूसरा KG बेग स्कूल है। दूसरे जो हमारे हैं 47% से ज़ायद उनके जो बिल्डिंग्स हैं खस्ता हाल हैं, किसी के वॉशरूम्स नहीं हैं, किसी के पास स्टाफ की कमी है। तो अगर आप अपने बच्चियों को इन हालत में रखेंगे तो वो जाकर या तो दहशतगर्द बनेंगे किसी के बहकावे में आकर, या तो वो जाकर मंशियात की तरफ बढ़ेंगे। तो इन चीज़ों पर हमने स्टैंडिंग ली। और ख़ुद इंटरनेशनल डेवलपमेंट का मैं बैचलर स्टूडेंट हूँ, था ग्रेजुएट की। तो मैं समझता हूँ कि डेवलपमेंट वर्किंग ऑन ऑल दीज। यस वी आर वर्किंग। जो एहसास महरूमे हैं लोगों के कम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। सियासत में आकर आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी लगी और ज़्यादा मतलब समथिंग यू डिसलाइक अबाउट पॉलिटिक्स? पॉलिटिक्स का बहुत एक नेगेटिव
बैकलैश है वो ये है कि जब आवाम किसी चीज़ को समझती नहीं है ना तो वो बेबुनियाद तनकीद करती है उस पर। इसी तरह टॉक्सिकेशन बहुत ज़्यादा है, जहरीला हमारा सियासत है, ट्रोल करते हैं वगैरह करते, और ख़ास तौर पर 5-6 साल से शुरू हुए। जब मैं इलेक्शन कैंपेन कर रहा था, मेरे सियासी हरीफ मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम, बड़े जैसे आपने कहा मशर हैं हमारे लिए, मुझे ट्रोल करने की कोशिश की उन्होंने कि बैक ऑफ हो जाएगा, नौजवान है। लेकिन मैंने रिवायत भी है हमारे बलुस्तान में, कभी उन्हें पर्सनल टारगेट नहीं की, उन्होंने की, लेकिन मैं डिसेंसी होनी चाहिए पॉलिटिक्स में, डिसेंसी नहीं थी। इसके बाद जब इलेक्ट होके हम आए, नेशनल असेंबली आप खुद कवर करते हैं, देखा आपने कि मतलब 2-3 सेशंस ऐसे चले कि हम मच्छी बाजार में बैठे हुए थे, सदर साहब का जो खिताब था, हुल्लड़बाजियाँ की जा रही थी। मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, बुर्दबार होनी चाहिए, तहम्मुल होना चाहिए पॉलिटिक्स में, फोरबेरेंस होनी चाहिए। अच्छा, मैं थोड़ा सा शॉर्ट आप आंसर दे, जो बलोच मिसिंग पर्सनस का इशू है उसमें जब इस्लामाबाद में धरना दिया गया था तो उस वक्त आप उनके खिलाफ थे, आपके ख्याल में धरना नहीं देना चाहिए था? खिलाफ नहीं था, यही मिसइंप्रिंट किया गया था, एक्सप्लॉइट किया गया था। खिलाफ नहीं था, सिर्फ मैं एक चीज़ के खिलाफ था कि मिसिंग पर्सनस के इशू को गलत इस्तेमाल नहीं की जाए। गलत से मुराद ये था कि सियासत उस पर नहीं की जाए। आज भी उसकी कमीशन बैठी हुई है 2006 से, उस पर हम बात अभी भी पार्लियामेंट में करेंगे और हम चाहते हैं कि हर एक मिसिंग पर्सन का इशू रिजॉल्व हो। लेकिन जो लोग के कहते हैं इस पर सियासत करते हैं, उनको भी वो भी आए बैठे उन लवाकिन के साथ, ताकि उनको भी पता चले कि एहसास क्या होती है। सही, ज़बरदस्त। काफ़ी सारे MNAs फरियाद करते हैं कि सैलरी में उनका गुजारा नहीं होता। सो आपकी सुन के, आप नवाब है तो आपकी जाहिर सी बात है डिपेंडेंसी सैलरी पे नहीं होगी। इनकम कितनी है आपकी? इनकम अल्हम्दुलिल्लाह हम जो हैं बलुस्तान के, वैसे नैब वाले नहीं सुन रहे नैब वाले सुने भी तो हमारे लिए वो है, लेकिन हम जो हैं बलुस्तान के हम वो हैं क्या कहते हैं, एक बड़े एग्रीकल्चरिस्ट भी हैं। मेरे दादा जो थे वो एक सीड लाए थे नीदरलैंड से और मशहूर हुआ था रैसानी मेलन के हवाले से। हम कल्टीवेट करते हैं, मेहरगढ़ जो हमारा है, कच्ची इलाका है हमारा, हज़ारों की तादाद में हम उससे वो करते हैं, कल्टीवेट करते हैं। एग्रीकल्चर से ज़्यादा हमारा प्रॉफिट होता है। इनकम ज़्यादा एग्रीकल्चर से आता है? एग्रीकल्चर से आता है, और खुद टैक्स पे करते हैं आप? टैक्स हम बिल्कुल पे करते हैं और करनी चाहिए बिल्कुल। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस मकसद के लिए हम टैक्स पे करते हैं कि हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा हो, हमारे लोगों का अच्छा हो, उस हवाले से हम नहीं हो रहे। कुछ लोगों का अच्छा हो जाता है, कुछ एलीट क्लास का हो जाता है। गरीब की मैं बात कर रहा हूं। बिल्कुल गरीब के अलावा मैं खुद प्रोफेशनल फुटबॉल खेलता था, मैंने खून पसीना एक करके खुद ही सैलरी कमाई है। बिजनेस करते हैं हम थोड़ा बहुत स्कूल्स के हवाले से। पॉकेट मनी घर से मिलती थी व्हेन यू वर नॉट इन पॉलिटिक्स? नहीं, मेरे वालिद साहब ने, वो एक सेल्फ मेड आदमी था, ठीक है, नवाब ख़ानदान से हम ताल्लुक़ रखते हैं, एग्रीकल्चर हमारा ज़्यादा जो है इनकम वहाँ से आता है, लेकिन हमारे वो जो स्टीरियोटाइप होता है कि भाई नवाब है, चांदी के वर्क में इनको काना पेश किया जाता होगा, लेकिन ये बात नहीं है। हमने स्ट्रगल्स भी देखी हैं। मैं खुद, मेरे वालिद मुझे पॉकेट मनी नहीं देते थे। जब मैं 13-14 साल का था, बोर्डिंग में पढ़ता था, तो मैंने पार्ट टाइम जॉब भी की है, रेस्टोरेंट में मैंने काम भी किया है। समथिंग वेरी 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 मच मोटिवेटिंग। मैंने अपने हमसायों का जो यूरोपियन स्टाइल होता है ना कि लॉन काटना, वो भी मैंने किया है। गाड़ियाँ मैंने कार वॉशिंग की है, मतलब ये चीज़ों को मैंने देखा है। और इसके लोगों को यकीन नहीं आता होगा, लेकिन ये दीज आर फैक्ट्स। आज भी मैं अपने घर का जो लॉन मोइंग है वो खुद करता हूँ, हेज क्लिपिंग है मैं खुद करता हूँ, हालांकि मेरे पास लोग हैं। करना चाहिए ना, एहसास होता है आपकी चीज़ है। और ये यंग एज का सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपको ज्यादा नवाबी का और रॉयल्टी का एहसास नहीं हो रहा है। यू थिंक यार व्हाई नॉट वी शुड डू। मैं वो टिपिकल नवाब में से नहीं हूँ। अगर नवाब का तभी मैं इस्तेमाल करूँगा क्योंकि एक अल्लाह की तरफ से मुझे एक टाइटल दी गई कबीले के, तो इसी टाइम इस्तेमाल करूंगा जब कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा कबीले में या किसी और कबीले के साथ, सालिस के तौर पे ज़रूर इस्तेमाल करूंगा, लेकिन घमंड या एरोगेंसी पे कभी इस्तेमाल नहीं। ज़बरदस्त, इट्स सो एनकरेजिंग टू सी यू वेरी डाउन टू अर्थ। अगर जमाल रईसानी हालात से मजबूर होकर पॉलिटिक्स में नहीं होता तो आज आप प्रोफेशनली क्या होते? फुटबॉल प्लेयर। मैं पॉलिटिक्स में जब एंटर हो रहा था तो मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट था प्रोफेशनल फुटबॉल का था। 10 साल मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन की थी। थाईलैंड में मैं खेलता था, चैम्पियंस लीग में, AFC चैम्पियंस लीग में, और थाई लीग में भी मैं खेलता था। तो प्रोफेशनल फुटबॉल से रिटायर होके ही सियासत में आया था। तो बड़ा मुझे अफसोस भी हुआ, लेकिन थोड़ी मैं समझता हूँ कि अगर फुटबॉल खेलता तो सेल्फिश होता, लेकिन आज अगर इस प्रोफेशन में आया हूँ तो मैं समझता हूँ कि सबकी भलाई, सबका दर्द है, सबका दर्द उनकी भलाई।
स्टार्ट और रैपिड फायर सेक्शन। अच्छा। सो रैपिड फायर में मैं आपको कहीं पर ऑप्शंस दूंगा, कहीं पर ऑप्शंस नहीं दूंगा, बल्कि लेकिन इस दौरान में आपने कोशिश करनी है चिमुंगले तासु जवाब चिकम दे क्विक राके। सो द फर्स्ट क्वेश्चन, जमाल रईसानी को कौन सी मूवीज अच्छी लगती है, बॉलीवुड, हॉलीवुड या लॉलीवुड? लॉलीवुड। बॉलीवुड कहूँ तो ट्रबल, लेकिन लॉलीवुड बिल्कुल। हाँ, लॉलीवुड में आपकी आखिरी मूवी? मौला जट। मौला जट, जबरदस्त। अगर आपकी मौजूदा जिंदगी पर फिल्म बने तो वो अगर फिल्म चिकम दे मैं पख्तों की पसंद करूँ, अगर फिल्म कम यो पकार दे, राजनीति जो इंडिया में बनी थी, लेजेंड्स ऑफ मौला जट या टाइटैनिक, वंस अपॉन राजनीति। राजनीति जबरदस्त। तास कतले दे? नहीं, मैंने देखा है और बड़ा इम्प्लीमेंट करता है मेरी जिंदगी में। सही। वो कौन सी चीज है जिसके बगैर जमाल रईसानी घर से बाहर नहीं निकलते, या घर से निकलते वक्त इसका होना सर जरूरी था, मतलब वकार चाहे सर है, कम ये चीज दे? माँ की दुआ। मैं समझता हूँ कि माँ की दुआ के बगैर, माँ पाँव पढ़ के मैं निकलता हूँ। और दूसरा, अगर आइटम पे बात करें, मेरा छोटा सा पिस्तौल है, उसके साथ निकलना। अच्छा, जबरदस्त। फिर तो आपसे मैं थोड़ा सा फासले में रहता हूँ। ये जेवर है, मर्दों का जेवर है, मैं समझता हूँ। लाइसेंस याफ्ता है। अच्छा, सेल्फ डिफेंस के लिए। चले मैं क्वेश्चंस प्रोड्यूसर से जो क्वेश्चन ही चिकम दे, अब लगे स्लो को मजा के ही हैज अ पेस्टल। सो बाप से आप आए पीपल्स पार्टी में, पीपी में आपके ख्याल में जेन्युइन लीडर कौन है, आसिफ अली जरदारी या बिलावल भुट्टो जरदारी? क्विक क्वेश्चन। आसिफ अली जरदारी बड़े बड़े होते हैं, बिलावल नहीं है। बिलावल भी हमारा फ्यूचर लीडर है, अभी भी लीडर है, लेकिन बड़े बड़े होते हैं। तो पीपीपी में जमाल रईसानी क्यों फ्यूचर लीडर नहीं बन सकता? जमाल रईसानी बिल्कुल बनना चाहेगा और इंशाल्लाह कोशिश भी होगी। पदे जनाना सियासतदानानों की कम यो जनाना सियासतदाना 12 की साउस ख्याल दी चागेल सियासत ना रिटायरमेंट अगिस्तल पकार दी, मतलब शी शुडंट हैव बीन इन पॉलिटिक्स। आसफा भुट्टो, फरियाल तालपुर या शर्मिला फारूकी? ये बड़े आप मुझे ट्रबल में डाल रहे हैं। प्रोड्यूसर ने, पूरी रिसर्च टीम ने लिखे ये सारे। शर्मिला फारूकी साहब, मैं समझता हूँ। यू थिंक कि शर्मिला फारूकी शुडंट हैव बीन इन पॉलिटिक्स? हाँ, वो माशाल्लाह मैं समझता हूँ कि एक्ट्रेस भी हो सकती थी, जो उनके मॉडल भी हो सकती थी, और पॉलिटिक्स में भी अच्छी है। मैं नहीं कह रहा कि नहीं अच्छी, लेकिन तीनों में वो हो सकती थी। हाँ, आपने भुट्टो फैमिली को बड़े अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट किया हुआ है। अच्छा, फर्ज करें चितास पर हवाई जहाज के सफर कवाई सर अपनूर मुसाफरों के नवाज शरीफ थे, मौलाना फजलुर रहमान दे और बानी पीटीआई यानी कैदी नंबर 804 दे सौसर पर जहाज की सफर कई, जहाज की अचानक से गड़बड़ पैदाश हो, दो पैराशूट्स थी, ये उस्तासला पारा दे बल पैराशूट बताओ चाला वर कवई, वो मियाँ सेब, मौलाना सेब या कप्तान सेब? मौलाना साहब को देंगे ताकि उम्मत के लिए दुआ करे। You want to say मौलाना? जबरदस्त। पदे द्रिय सियासतदानानों की चिकलता सुददी नुमवा खुले नो मनुम जहन तराशी, मतलब if someone is speaking about them नो सब जहन तड़ुम बेख्याल the very first चिकम दे ख्याल सराजी शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत, संजय दत्त। उनका जो एटीट्यूड है ना, कलनायक देखी आप? जी। तो कैसी लगी आप? बहुत अच्छा। और पाकिस्तान में हाँ बिल्कुल। ये अनवारुल्लाह काकड़, knowledgeable, but only when he was the PM. Still as a senator as well. As a senator, he is not speaking to media about that knowledge and casting. He will give him time. Maybe he will. I'm not sure. Okay. Sheikh Rashid Ahmed. Sheikh Rashid. अवलन एक ख्याल ज़हन तसराजी when you hear about Sheikh Rashid. Sheikh Rashid मैं समझता हूँ कि जीनियस। हाँ, पॉलिटिकल स्टैंडिंग रखती है, लेकिन गवर्नमेंट में भी होती है। मतलब ऐसा नहीं है आप उनके सिगार से इम्प्रेस तो नहीं है? नहीं, सिगार से इम्प्रेस नहीं। अच्छा, उनकी वे ऑफ पॉलिटिक्स हर चीज में मतलब इन है वो। महमूद खान चकज़ई, मशर और काबिल एहतराम है हमारे लिए, और बड़ा अच्छा स्पीच भी करते हैं, बोलते भी हैं, बहुत चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ज़बरदस्त। अच्छा, बल क्वेश्चन दे जवाब था सुपर ट्रू या फॉल्स किरा का वैबा। जमाल रईसानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनना चाहते हैं? ट्रू, इंशाल्लाह। जमाल रईसानी को मौसम बरसात में भीगना पसंद है? ट्रू, स्पेशली फुटबॉल खेल के, और बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि दिल तो हम तो खुद ही यंग है, दिल तो बच्चा है जी। अच्छा, वो चिकला मौसम बरसाती नु संदरम अंदरम जहन तराजी टिप टिप बरसा पानी थोड़ा बहुत आता है, लेकिन बस फुटबॉल में ही भीगना अच्छा लगता है मुझे ज्यादा। जबरदस्त।
जमाल रईसानी को कॉकरोच से डर लगता है, ट्रू और फॉल्स? फॉल्स। फॉल्स किस चीज से डर लगता है? अल्लाह से। ओ जबरदस्त। चरतदा सी शवी दी چې لامبلو په وخت باندې تاسو شیمپو چې کم دی هغه ختم شي او تاسو په بوتل کې اوبه واچوي پای باندې یخته وینځئ؟ हाँ करता हूँ मैं, बिल्कुल ट्रू ट्रू। ये वालदा ने सिखाया है, क्योंकि उनका एक आइडियल होता था, थाईलैंड का बादशाह होता था नंबर 9, उनको रामा 9 कहते। वो भी जब शैम्पू उनका खत्म, आलम का बादशाह था, शैम्पू खत्म होता था पानी डालता था और आखिरी कतरे तक इस्तेमाल करता था, तो उधर से जबरदस्त। अच्छा दा कमी खबरी چې مونږ کوو مطلب دا چې یاره مونږ عام عموما پاکستان کې میډل کلاس خلک چې کوم دي جوګاړونو سره وخت تیری، مختلف قسمه طریقې استعمالوي، صابون ختم شي بالکل هغه تن لایک ریزر بلیډ ورته ویل شي، هغه بیا سټیل استعمالوي، ټوت پیسټ ختم شي نو هغه نچوړ کړنه اخیره کې ټوت پیسټ ورته وایي چې بس ته ما معاف کړه، دغه شانتي که شیمپو ختم شي نو هغه اوبه پکې واچي په سر اچي نو اټس سو ګډ ټو سی چې یاره نواب زاده جمال رئیسانی چې کوم دی هغه سیم جوګاړونه استعمالوي کوم چې موږ عام پاکستانیان استعمالو. आखिरी सवाल जमात ताउस नदारे चे जमाल रईसानी को सनफ मुखालिफ में क्या चीज़ ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, हुस्न, लिबास या तर्ज गुफ्तगू? मैं समझता हूँ कि आंखों खूबसूरती आंखें, क्योंकि आंखों की जो जैसे अंग्रेज कहता है आइज आर द वे टूवर्ड्स द हार्ट, और हुस्न का बहुत जो मेजॉरिटी वो होता है डिपेंड करता है वो आंखों पे करता है। तो गुफ्तगू भी अच्छी होनी चाहिए, जब आंख होंगे तो गुफ्तगू इंटरेस्टिंग होगा। तो इसी तरीके से शादी का इरादा कब है? शादी का अभी तक इरादा नहीं है, ऑफर कहीं आए हुए हैं, खूबसूरत आंखों वालों की तलाश है। नहीं आए हुए हैं ज़्यादा, लेकिन अभी तक ठहर के फैसला करेंगे, क्योंकि सियासत भी है, लोग भी हैं, उनको भी ज़्यादा टाइम दें। शादी करके फिर आपको खुद ही पता है, शायद आप शादीशुदा है कि टाइम कितना कंज्यूम हो जाता है। बिल्कुल फिलहाल तो मेरा मशवरा है कि आप बिल्कुल खपली हल्के सियासत कोई। जमाल रईसानी बहुत शुक्रिया तासु मुंग टाइम राखो, इट वाज सो नाइस, ढेर जबरदस्त तरीके सर तासु सर पर रैपिड फायर की मुकाबला उकरेल शवला देने इला वसासु जवाबुना ओवरऑल चिकम सासु पॉलिटिकल सोच थे नो अगला पारा मुंग वयुच यकीनन पाकिस्तान ता ते दासी शाजल मो जरूरत है संग ची जमाल रईसानी दे। वंस अगेन आई एम अ लॉट ऑफ थैंकफुल टू यू चिता रागले और प्रोग्राम के जंग सर शिरकत उकरो हम दे सर मुंगा खुन लंडा शांदमा दमेने ची वापस राशु जंग सरा नور میلمانه هم دي چې دا غوي تعلق د نیوز د دنیا سره دی، هغه میلمانه سوق دی او غوي بسوي دا غي لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. د مینه پس تاسو یو ځل بیا وو ستړي مشي، زه مدثر حسین پروګرام د نن سبا څنګه چې بریک طرف ته تلونه وړاندې مونږ د نواب صاحب سره تاسو ملاقات وکوم، دغه رنګه زموږ سره په خیبر ټي وي کې په نواب باندې So ladies and gentlemen, please welcome the chief editor जनाब मुबारक अली साहब. नवाब साहब आदाब. अदावी सरा जुंग चिकम द्वेम नवाब साहब दे आगदे मोहम्मद वसीम छोटा नवाब दोरा छोटा नवाब तो वसीम साहब तास्तम स्टडी में शुरू देर ज्यादा मेहरबानी शॉर्ट नोटिस बानी तास दोण मुंग ज्वाइन कळलू او څنګه چې ذکر کړو چې د نیوز د دنیا سره د دوی تعلق دی، د هر خبر تجزیه د هر خبر مختلف اړخونه ملټي لیئر چې کوم خبر دی داغه کین انالیسس کول او تاسو لپاره راوړل لپاره زمونږ چې کوم د دوه مشران دي زموږ سره موجود دي. آغاز وکړو داغه خبرنا د کم په جبانه چې مونږ ویل چې پاکستانی پالیټکس کې یو نوې تحل راغلی دا خبر ده چې د خیبر پختونخوا چیف منسٹر له طرف نه یو بیان راغلی دی چې پاغه کې هغه دا خبره کوي کچري د خیبر پختونخوا حقوق ملاو نشو، یعنی صوبې ته چې کوم جایز حقوق دي کاغه د بجلی خالص نفع ده کنه دین علاوه NFC ایوارډ کې د صوبې حصہ ده د مرج ډیسټریکټس لپاره د سرکار له طرف نه چې کوم لوزونه شوي چې ګنې مرج ډیسټریکټس ته 100 بلین روپیز ورکول کیږي کاغه ورته ور نه کړی شول نو مونږ په اسلام آباد ته زو په اسلام آباد باندې با قبضه کو دا وی دا بیان چې کوم دی دا قبضه دا بیان دا نېشنل میډیا او نېشنل چې کوم پولیټیکل پارټیز دی هغه په نیگیټیو سنس کې راغسته دي پاغه باندې دا وی له طرف نه ریاکشن را روان دي وای چې را د KP چې کوم چیف منسٹر دی هغه وفاق ته دمکیانی ورکوي خصوصا د نون لیگ چې کوم نیریټیو دا هغه په دې باندې دا چې یو راوډي ټایپ پالیټکس چې کوم دی هغه دا وخت کې خیبر پختونخوا چیف منسٹر ګنداپور صاحب شروع کړی دی ټیکسټون را روان تاسو په سکرین باندې کتل شي د ګنداپور صاحب د بیان نه پس پورا پاکستانی پالیټکس کې نوې بحث شروع شوی دی کنډمنیشنز را روان دي چې ګنداپور صاحب صدا سي خبره کړې دا چې هغه ول نو کول پکار نو په دې باندې با ز چې کوم زنګ سر دلته مشران ناس دي دا وینه به تاسو کو چې آیا خیبر پختونخوا چیف منسٹر لا د قبضه کولو خبره یا په اسلام آباد تر اتګو په دې باندې بزور طاقت باندې کې ناستلو خبره دا ولا کول پکارو او کنه آیا د چیف منسٹر د منصب شایع نشان دا خبره ده آیا موجوده پولرایزیشن کې چې پولیټیکل پولارټی چې کوم دا دیټس اٹ پیک تاسو کتلی شئ
شي مطلب هر یو سیاسي پارټي چې کوم دغه ډېر اینډ کې مسجد والا کیسه جوړه کړې ده نیشنل کوهیژن نیشنل هارمونی دې باره کې څوک خبرې نه کوي. سو کمینګ ټو یو مسټر مبارک علي صاحب چیف منسټر هغه وایي چې یاره زه به قبضه کوم که حقوق میلاو نه شو او ځکه ظاهره خبره ده دې ار سټراګلینګ هغوی مختلف فورمز باندې اواز هم پورته کوي چې یاره حقوق پکار دي صوبه دا وخت بدحاله ده جنګ په موږ باندې راتپلی شوی دی سیلاب نه موږ زیات بدحال یو وفاق حصه نه راکوي. ډو یو تھنک چې اټس جسټیفاید ټو سے سمثینګ لایک دیٹ؟ not at all, not even a bit. هر څنګه کدي لکه احتجاج کول ستا حق دی پولیټیکل سټرګل کې کې ریلی وباسي کې جلسه کې نن ټول ملک د دې احتجاج کالو کنه او شیم دي احتجاجونه شیم دي nobody is stopping you. خو لکه بل خبره ده زه دا چې کومه تاسو دونه هایپ جوړ کړی دی میډیا زم پکې لکه مطلب پارت اف پارسل نه لکه انټیګرل پارت اف دس هیر ان دس ارګنایزیشن. خو لکه زه دا ګڼم چې دا دونه سنجیده نه دي اخیستل پکار. لکه دا یو سنجیده کس دا خبره کړې ځکه چې هغه قطعا د دې مطلب هغه دا نه دی چې ګناه به ټوپک او تمانچه او توپ او تفنګ سره راشي په اسلام آباد به قبضه نه کولی شي داسې. ګنې نو مونږ ته په 2014 کې مونږ ته هغه 120 ورځې درنه هم یاده ده دلته په سرخار اسلام آباد کې یا چې په هغه ټایم کې د هغوی سره خفیه طاقتونه او خفیه لاسونه هم موجودو په پی ټي یو باندې چړای مو شوه په هغې کې په پارلیمنټ هم چړای شوه په سپریم کورټ کې مولټه پرتوګونه زوړن شول. خو لکه مطلب هغه چې کومه د قبضې هغه کنسپټ دی هغه نه دی زور په الټه پرتوګ باندې ولېږي هغه ډېر زیات وایرل شوی او ډېر په درسته نړۍ کې هغه چې کوم الټه پرتوګ دی د هغې عکسونه پرتوګ ډېر ضروري څیز دی هغه ډېر هغه لکه الټه او هغه ستا د سپریم کورټ چې کوم ځای کې قاضي قضات کینی او د ملک د فیصلې اخیری فیصله چې کومه کیږي کم ځای د هغه عکس ډېر زیات سوري ټو سے هغه عدالت کم چرته چې 52000 کیسز په پینډینګ کې دي تاسو قاضي القضا خبره کوي دی خو په رسمي توګه عدالت چرته چې جست پولیټیکل کیسز اورېدل کیږي زما ستا هما شما هیڅ کیس څوک نه اوري. دا چا قصور دی د پولیټیکل کیسز دلته دا لکه مطلب ته قصوروار ګڼې هم دا absolutely وسم ته وګوره ستا چې څومره لکه پولیټیکل میټرز دي لکه that can be resolved in parliament that can be resolved in لکه په مختلفو بیټکو کې resolve کېدی شي everybody say contempt notice جاری کیدی شي دغه په جوانی تاسو وایي چې shall not fall on I am honestly telling you د دې نه مخکې چې کوم چیف جسټس صاحبان تیر شوي دي هغوی چې کوم دی یو فلډ ګیټ کولاو کړو د سویموټو رائټ فرام د افتخار چودھری هغه یو سترګو هغه باچو بالکل د هغه د لاسه لکه دا په هر سیز باندې تر دې حده پورې چې زموږ یو ډېره ښایسته زنانه یو اداکاره وه هغه ټایم کې ډېره ښایسته وه نن سبا هم ښایسته ده ادي قوړو د هغې سره په چېرته واین بوتل نیولی شوی په هغې هم هغه د خدای هغه چې کوم قاضي قضات دی ځان ته وي هغه په هغې هم نوټس اخیستی و سوی موټو سو یو ډونټ تھنک چې پای باندې نوټس پکارو absolutely زه بالکل دا دغه کوم لکه دا سیریس کې شاملېږو دوه سیریس یې مالي مبارک صاحب چې کومې خبرې وکړلې ډو یو تھنک چې یاره مطلب د کې پی چیف منسټر د بیان نه پس کم کنډینیشنز را روان دي یا دغه بیان چې کم نیگیټیویټي طرف ته بوتلی شو ډو یو تھنک چې دا خبره ټیک ده یا پکار چې حقوق ولې نه ورکوی صوبې له؟ نو یو خدا خبره ده چې د پی ټی آی ورکر هم په داسې قسمه خبرو خوشحالېږي او د پی ټی آی لیډرشپ هم په داسې قسمه خبرو باندې خوشحالېږي د پاکستان خلک هم پې خوشحالي تاسو به کتلي مبارک صاحب ستا په نمبر کې ما خبرې وکړې مبارک صاحب له ما بي پي سیوا کړې ده سر پلیز تاسو لپاره موږ سټرابري شیکس رائټ فرام فرش سټرابریز نه موږ جوړ کړی دی خبره کوو بخښنه غواړم نو هغه لکه اوس ګوره چې کله د کپتان سره هغه میلاویږي په جیل کې ظاهره خبره ده د هغې نه وړاندې چې کوم د 13 پیره د هغه میټینګ و بلکې دی راغلی و یو فورم اوس زمانه ير د سی سی آی میټینګ خو نه و شوی خو د پرایم منسټر سره په یو سیز باندې میټینګ و دی راغلی و نو په هغې باندې د کپتان نه چا تپوس کړی و ها چې یاره ته خو کپتان نه چا تپوس وکړو چې ستا وزیر اعلی خو ورسره ناست و دا واغه نو کپتان لکه هغه سیز هم مایند کړی دی چې لکه دې کېناستو نو په کار دا ده چې په دې ناسته کې هم دو لکه دغه خبره داسې کړی وی که نه چې لکه خلکو وایي چې یاره قلقلا خان راغلی نو زه وایم چې لکه دا رویه چې کوم دی دا د یو چیف منسټر تاسو به ګورئ د سین هم خپل ګریوینسز دي د مرکز نه او ایکولی هغه شان دي لکه کوم چې د خیبر پښتونخوا دي خو زه تاسو ته دا وایم چې دا د حق دا غم له چې کله موږ له خوب نه راځي نو ستا په تیر دورې حکومت کې چې په مرکز کې د پی ټی آی حکومت او پرویز خټک د میټینګ نه وران شو او لاړو پرویز خټک په هغه ټایم کې ډیفنس منسټر و په مرکز کې او ستا د صوبې وزیر اعلی محمود خان او په هغې کې چې د صوبې د حق خبره شوه او په هغې کې ورته ویې چې په مرکز کې زموږ سره پیسې نشته تاسو له غلي کېنئ د بجلۍ د بقایاجاتو دا خبره مه کوئ او په هغې باندې خټک صاحب میټینګ پرېښود او بهر لاړو
نو په هغه ټیم کې ولې دا دمکای کم ځای او دا ګیدړ بب کیا کم ځای مطلب د پی ټی آی چې کله خپل ګورنمنت په هغه ګورنمنت کې دا گریونسز هغه شانتي مخ په وړاندې نه راوړل څنګه چې هغه سوي چې را د چې کوم اتحادي ګورنمنت دی یا موږ ویل شنو لیګ ګورنمنت دی بیک بای دی الایډ پارټیز نو دا غي په حکومت کې هغه د سیو پولرایز خدا غي هرگز دا مطلب نه چې ګنګ د صوبې د رایلټي خبره نکو یا مونږ پاغه باندې دغه بالکل زمونږ صوبه خو تبا صوبه د پاغه کې خدای سره د تنخواګانو په مت کې پیسې نه برابرېږي لکه تاسو په دغه کې کتلی په انټرم سیټ اپ چې کم وو پای کې دوه پیرې داسې حالات رالو چې هغه وې د تنخواګانې نشته نو لکه مونږ دا وایو چې د صوبې حقونه راغستل دي خدا نه چې ګنې کله په مرکز کې د چا حکومت نه زبدا چلونه کوم او چې کله خپل حکومت راشي حالانکه ګولډن چانس هو چې مرکز ټول بقایاجات کلیر کړي وي د صوبې ګولډن بل زوم سره اپکمینګ نیو سټوري دا هغه د ګولډن سره تعلق لري وسیم صاحب تھینکس الاٹ چې تاسو مال کلو راکړه پاکستان کې د سرو زرو په قیمت کې بے تحاشا اضافه راغلی دا سره زر چې کوم فی توله قیمت ته 2,45,000 هغه کراس کړی دی یعنی 2,45,000 ته رسیدلی دی نه صرف پاکستان بلکې انټرنیشنل چې کوم کموډیټیز مارکیټ ته او خصوصا ګولډ مارکیټ ته پای کې د سرو زرو عالمي قیمت کې مسلسل اضافه روانه ده د دې وجوهات سری په دې باندې خبره کوو خو دا غینه وړاندې به مبارک صاحب تاسو طرف ته راځو چونکه سنس یو ار میریډ فور د لاست مینی ایئرز نو دا غي پوجا باندې زما په خیال تاسو له مبارکي در کول پکار دي ځکه کنه اوس هم واده کوو نو 2,45,000 باندې بتوله تاسو ته کم زینه راوړله وسیم صاحب تاسو لپاره مبارکباد او خوشحالي خبر ده چې په وخت هم واده کړی دی زه به کوشش دا د واده سره د سرو زرو د څه تعلق سره زره پاکستان کې عموما د ودونو په موقع باندې ډیر زیات زه ته وایم ما الحمدلله زما چې کله پروګرام I didn't لکه د سرو زرو مونږ نه جوړ کړي او ماته مې کور ودان الله دې ول عمر ورکړي نه الله پاک ته ورته ژوندی لري او دا خبره بالکل زما لباس جوړ شوی دی په دې سلسله کې چې لکه ورته پته ولګېده چې یاره ما سره خو چونکې صحافي سره څه دغې او ستا په رنګ لفافې هم نالو هغه چې کومه مبارک صاحب گیم زه بخښنه غواړم پاکستان میلیون ویورز چې کوم دي زما کریډیبিলিټی از اټ سټیک نه ابسولوټلی الحمدلله ما سره چې کومه ټیم دی لفافې نه راکړه زمونږ چې کومه دلته زه په ډېر په فخر سره ډېر په ویاړ سره ډېر په دعوې سره زه دا خبره کوم چې لکه مطلب فرام A to Z خیبر نیوز لکه د دې په کم ځای کې چې زمونږ صحافت زمونږ ملګري کوي نو لکه ما ته ډایرکټ راځي چې یاره که چېرته چا څه په آوټریچ کې او چېرته په کوستان او په لرې ایریاز کې هم لکه چا د خیبر په نوم باندې چېرته څه غلط دغه وکړو نو هغه دی لکه مطلب ډایرکټ راځي په ډیسک باندې دا دوه زمري ناست یو وسیم دی یو فیاض په احتساب دغه شته نو د سرو زرو قیمتونه نو په هغه ټایم کې چونکې ما سره پیسې ډېرې وې نه بلکې اوس هم نشته نو اړو ضرورت موږ ته پېښ نه شو د سرو زرو کولو نو سونا چې کومه ده نو مطلب تاسو انافیکټډ شوي هغې ته اړو زما اړو دا اوس یو 2,45,000 اټس اوبسین اماونټ یار دا خو ماته یاد دي خو دا غیم ډېر ټایم وشو 2002 خو ما غیم چې 22-23 کال وشول مطلب دا لایک ماشاءالله پورا میموري در په خوا 8,000 په 8,000 روپۍ باندې دا ستوله دا کم سن خبره دا د 2001-2 خبره کوم کله چې لکه مطلب او دا غینه مخکې 1980-70s کې ستوله هغه په هغه ټیم کې زه ډېر وړوکی وم دې ته زما خیال نه و هسې یو خبره ده ګورې ما ته یادېږي په شپږ شلې او په اووه شلې به یې ورته وي که نه 140 ته اووه شلې وایي ځکه چې ته په هغه ټیم کې به دې پرتوګ نه اغوستو هغه اووه شلې او شپږ شلې والا چې داسې سر کېږي تاسو نن په دې پروګرام کې په پرتوګ باندې ډېر زور راوړی وسیم صاحب تاسو طرف ته راځو لونډانو ته مطلب هغې زموږ مطلب دا دی چې کوم انمیریډ خلک دی هغوی لپاره څومره ګرانه شوه په 2,45,000 باندې او ودونه به څومره افیکټ شي دی په دا زموږ د خلکو دپاره یو ویک اپ کال دی په کار دا ده چې 2,40,000 نه چې 2 لکو ته سرو رسېدل چې خلک وایي چې یاره د سرو په ځای موږ له سو الټرنیټیو په کار دی تاسو به کتلي ډېر ښه لکه د ښایست یو حصه ده نو که پرس که یو خو دا دی کو سرمایه او خلک وایي چې یاره یو انویسټمنټ دی نو هغه انویسټمنټ په نورو شکلونو کې هم کېدی شي او که نه صرف د دې دپاره چې لکه په غوږونو کې والی او په لاسو کې ګوتۍ او په مړوند کې بنګړي او دا نو د هغې دپاره دونه ښه ارټیفیشل راغلي دي چې هغې کې مطلب هغه مزه دي تو اغستی شي کو د مزې دپاره کې او که نه سړی وایي چې یاره داسې اکثر داسې ومي که نه چې یاره زنانو دپاره مطلب خلک یې وکړي او وایي چې زه دا بیا چېرته په کار راشي او دا دي ورسره دي او خیر دی وخت په پله راشي او دا انویسټمنټ دی انویسټمنټ دی نو د انویسټمنټ په نیت باندې نو زه هم بیا د هغې
نه ښه خبره نور هم کیدی شي لکه د الګ لپاره هم بیا کار اساني دی شي سړی چېرته کې یو زنانه له پلاټ ورکړي د په ځای د دې چې دونه ډېر سرو ورله اخلي 15 تولې 20 تولې زموږ د بره طرفونو ته دا شیزونه ډېر دي نو که دونه ولا دغه کې په کار ده چې د الګ به هم ښېګړو شي د جینۍ به پې هم شي په نوم دی د الګ د جینۍ خو یو پلاټ دی ولا والي یو ځای کې به پې کور جوړ کړي که نه نو زه وایم چې دغه څیز په کار ده دا خلک پرېږدي دا سرو او په دې کې د انویسټمنټ پوینټ اف ویو سره په دې کې ډېره غټه 2 نمبري ده دا تا نه په نیم قیمت او بس 15% کټ لګي نیم په نیمه نه مړه ستا سوچ دی لکه مطلب نیم په نیمه پکې تاوان کې لکه چې ته جوړ کې کله هغه ته دغه ما خو داسې کتلي دي بالکل همدغه شانتي دا ځکه چې تاسو به کتلي چې رقم سوناران دي کم چې جولرز دي نو د هغوی قیمتي اساسي ډېرې زیات دي د هغوی کورونه بنګلې پلاټونه ګاډي هر څه ډېر زیات او هغه د دغې سرو په وجه باندې 15% کټ او 20-25% کټ هم د موضوع باندې به خبرې کوو خو اخلو لنډه شانته مای چېرته مه ځئ ویلکم کتونکو یو ځلې بیا نن سبا کې تاسو ته وایو په خیر راغلی ما ته ویلي کېږي مدثر حسین او تاسو ګورئ پروګرام نن سبا کې زموږ سره چې کوم میلمانه دي د نیوز د دنیا سره تعلق دی چیف ایډیټر خبر نیوز جناب مبارک علي صاحب او د هغوی سره موجود دی تکړه اینکر پرسن جناب محمد وسیم صاحب تاسو دواړو ته یو ځلې بیا ویلکم بیک وایو تاسو ما خیال دونه درنښت عادت نه زو هغه موضوعاتو طرف ته په کوم باندې چې موږ دې نه وړاندې خبره کوله یعنې د سرو زرو په قیمتونو کې اضافه دوه درې ریزنز دي کوم چې تاسو سره لنډ ټکو کې شریکول غواړم یو میډل ایسټ کې په کرایسس په وجه باندې عالمي توګه باندې د سرو زرو په قیمت کې اضافه راغلی ده بل دویم غټ ریزن دا دی هغه هم دا ده چې کله کرایسس وي نو خلک عموما سیف انویسټمنټ طرف ته ځي او د ډالر او د نور څیزونو په نسبت باندې ګولډ چې کوم دی د همیشه نه یو سیف انویسټمنټ پاتې شوی دی بل غټ ریزن چې کوم ښودلی کېږي هغه دا دی چې یو ایس فیډرل ریزرو له طرف نه انټرسټ ریټ کې کمې راغلی دی انټرسټ ریټ چې کله کټ پکې راشي کمې پکې راشي نو بیا چونکې هغه ټریجري بلز چې کوم دي هغه د خلکو لپاره اټریکټیو پاتې نه شي نو د هغې په وجه باندې خلک په ګولډ کې انویسټمنټ کوي ټوله دنیا کې چې کوم ګولډ ټریډ دی هغه په ډالر کې دی او دریم غټ ریزن دا دی د سونې په قیمتونو کې د اضافې چې د چاینا له طرف ته میسیو باینګ کېږي چونکې چاینا د خپل ګولډ ریزروز کې اضافه کوي ان د نیور فیوچر داسې لګي چې ګنې د امریکې او د چین ترمنځ چې کوم ټریډ وار دی هغه دې لیول ته رسېدی شي چې د دواړو ملکونو له طرف نه په یو بل باندې غټ غټ سینکشنز ولګي نو د هغې په وجه باندې د عالمي توګه باندې د سرو زرو په قیمت کې اضافه راغلی ده نو کمینګ بیک ټو انادر سټوري بله سټوري چې کوم زموږ سره ده هغه دا ده چې اداکار عاصم محمود له طرف نه یو سوشل میډیا انسټاګرام سټوري جاری شوې ده چې په هغې کې هغه د جهیز خلاف پوسټ ورکړی دی او وایي چې یو لور ودول دا سزا ولې جوړه شوې ده یعنی کله یو لور ودوئ تاسو د هغې په واده باندې 23 لاک خرچه هغه راله 15 لاکه په ډوډۍ باندې ورکوئ بیا د هغې چې کوم خرګنۍ د هغې له کپړې کول او پیزار کول او لوښې کول ته به وایي چې لکه هغوی په تمبو کې ناست دي هېڅ آسری نشته دی نو ځکه وله خلک لوښې کوي ورسه وله کوي او هغوی ډېر په ډیټای سره مطلب موږ ویلی شو چې وداوټ بالکل یو سینس هم پکې نه وي هغه خلک قبلوي بلکې هغه صورت کې خو دا هم دا که چېرته ونه شي نو بیا هر کور له طرف نه خصوصا خواښې انګوریاني او نور اندرورياني وغیره چې څه ته ویلي کېږي هغوی ورله پیغورونه ورکوي چې یاره دا دې کم راوړی دی او دا دې سیوا راوړی دی او داسې داسې کړی دی او داسې نو په دغې په وجه باندې عاصم محمود دا انسټاګرام سټوري ده ډېر انسپایرینګ ده چې لوڼه ودول سزا نه ده جوړول پکار جرم نه دی جوړول پکار خصوصا په داسې حالاتو کې چې خلکو له 2 وخته ډوډۍ خوړل ګرانه شوي ده په هغې حالاتو کې څنګه خلک وکړي چې 35-40 لاک کې تاسو له جهیز درکړي او بیا هم ستاسو ګېډې ډکې نه شي ډرقې ونه کوي بیا هم وایي وایي څیزونه کم دي مبارک صاحب عاصم محمود د سټورۍ باره کې ستاسو څه خیالات دي زه دا وایم لکه دا واده ضروري دی لکه مبارک صاحب وی آر ان اسلامک ریپبلک اف پاکستان نه هسې خبره کوم جی جی ضروري دا نه وایم چې ضروري که نه وي نو دا 25 کروڑ خلک به د کم ځای نه راتله دقه خبره ده ایگزیکټلی دیټ از د تھنګ لکه د دومره لوازماتو د دومره د تکلیفاتو د دومره سردردۍ ضرورت څه دی که ان کیس لکه ستا لور او خور لکه نکاح سمپل پکار ده انتهایی که لکه دومره ضروري ته بیا ګڼې چې ګینې دا اوبلیګیشن دی او دا فرض دی فرایض منصبي ده ټیک د سنت رسول دی خو لکه فرض نه دی بالکل نکاح چې کومه ده دا فرض عین نه دی دا لکه مطلب دس سنت رسول سنه ده او که فرض کا لکه ستا دومره لکه پتا باندې لکه یینه بیا لکه مطلب تاسو ساده کوي بیچلرز چې کوم دی مجرد پاتې شي وادونه هغه د بالکل مجرد پاتې شي که فرض کا داغه لکه وسنه کیږي او هغه نه کی نه دا خبره نه ده ګوره داسې ده یو لکه فیملی جوړ دی اټس ا هیوج ریسپانسبیلیټي ته د یو کس سره د هغه سره ته لکه ټاینګ د ناٹ هغه د هغه ذمہواري اخیستل یا هغه باندې خپل ذمہواري ورچول لا ډېر زیاته تاسو ته کړي چې څومره
یاره لکه چا ګایډ کړي و زه د اوس پویم کنه ما اوس ولې پوهې زه پول تم د لاندې تم خو دغه وکړي نوتې دي. او دغه واقعیت نه تم وته خو زما په خیال باندې لکه انډرسټانډینګ خو دلته اوس چاته لګیا یا لکه سنډا ته الله هو دا کته ته مې خلکو ته کتونکو ته مې وسیم زما په خیال کې دا خبره ده کنفلیکټینګ اوپینین تاسو لرئ د مبارک صاحب یاره یو د خیالاتو سره تاسو اتفاق نه کوئ نه دی مطلب ولې ضروری دی نو بالکل ضروری دی زمونږ لکه دا تا چې څنګه حواله ورکړه کنه نو په دې کې خو مونږ دا زمونږ د مذهب برخه ده او په هغې کې دغه مطلب خلک د حدیثو حوالې ورکوي چې کله به لغت ته ورسي نو بیا وایي چې لکه پیغمبر علیه السلام د طرف نه دا واضحه هدایات ول چې بیا ورله تاسو خپل بچو له چې کوم دی نو پکار ده چې په نکاح او کې سنت رشته کې تاسو سنت وتړئ. رسول الله صحیح خبره خو په دې کې یو خبره دا ده د دې څیز لکه ګوره د هر یو څیز چې کوم دی د هغې ستا په معاشره باندې ډېر اثرات دي منفي هم وي او مثبت هم وي لکه اوس کو فرض که داسې نه وی نو دا مطلب دا خو بیا ډېر دغه هغه معاشرو ته به مونږ تلي وو د کوم چې مونږ د ډډه مبارک کوو صاحب د د کومو خبرې معاشرو مقصد نه. دا نه و نه هغوی زه وایي چې مبارک نکاح آسان صاحب کول دا پکار. مبارک صاحب په جی، جی. خبره باندې زه مطلب دغه داسې نه کار کوم چې ګنې زه ارګومنټس کوم او ماله به اوس مبارک صاحب جواب راکړي او دغه به راکړي مبارک صاحب ګورې زه ستاسو دفاع کوم ماله دوه سیوا چوټي راکړي خو اصل کې زما پکې د خبرې مطلب دا و چې د دې په معاشره باندې بیا اثرات وي که نه مونږ به هغې ته هم ګورو چې لکه د هغې په څومره اثرات راځي خو یو خبره دغه ده چې لکه مونږ خبره دغه نه لاړه د سرو نه او د سرو بیا په ودونو عاصم محمود د پوسټ باندې خلکو په دغه کې نو په دې کې به مونږ خاص کر زموږ د معاشرې داسې دي په دې کې د مذهبي رول ډېر زیات دی د مذهب او یو امام صاحب به یو دغه به د هغه به ډېر غټ متدین وي او د هغه به ډېر غټ فالوورز وي او خلک یې فالو کوي خلک یې اوري نو زه چې داسې خلک را مخې ته شي ممبر را مخې ته شي او تاسو کو خیال جهیز کړي خلاف. په شانګله کې باقاعده ممبر را مخ کې شوی دی او هغې یو جرګه جوړه کړې ده د مقام خلکو او هغې ته یې ویلي دي چې آینده دپاره به کوڅه چا داسې وکړل او داسې وکړل د جهیز حوالې سره نو هغې جرمانه کې ښودې ده دغه څیز زمونږ په ثوابۍ کې هم کیدی شي په مردان کې هم کیدی شي په هر ضلع هتیانو کې کې کیدی لونخوړ کې شي ملکن کې هر ضلع کې سوات او کیدی شي. شانګله کې ته نه خو بیا ساوت ته واو نو په کار د جزوی چې دغه سیز را مخې ته شي په ځای د دې چې مونږ لکه دا ووایو چې یاره یو قسم له یو سیز په اسانه باندې کیدی شي نو ولې یو سړی دونه په ټینشن کې او په دغه کې کیږي که نه چې خلک وایي چې یاره زما د لور واده کول چې کوم دی دا ما کومه ګناه کړې ده چې زه پکې کړی یم نو دا مونږ ځان ته اسانه ولې شو خو نه پوهېږو چې مونږ له په دې کې هم د امریکې لاس دی چې امریکا به راځي یو کوېشن دا پیدا کیږي وایي پلار یا فیملی خپله فیملی کم ځای نه چې جنۍ واده کیږي په واده باندې خرچه کوي خو چې کله د لور د حق خبره راشي د هغې د جایداد کې د برخې خبره راشي نو بیا ورته څوک تیار نه وي دا زموږ په پښتنو په معاشره کې دا شی ډېر زیات دی او نه پوهېږم لکه ګوره اوس چې زه خپل لور ته ګورم که نه زما په بچو کې زما لور د ټولو نه زیاته خوښه ده خو نه پوهېږم چې بیا وروستو زما دا زړه ولې داسې سخت شي چې بیا مې زامنو ته پرېږدم او لور له نه ورکوم دا کومه منټالیټي ده چې خلک وایي چې یاره لور مې خوښه ده لور سره مینه کومه هغې له په واده خرچه کومه خو په جایداد کې ولا برخه نه ورکوم خپل بچو له زامن له به ورکوم پیټریاکل سوسایټي هغه چې کومه بالکل انکلکیټ د ډیپلی زمونږ په دې نفسیاتو کې ننوتې ده چې یاره زوی جایز وارث چې کومه دی لکه بچي لوڼه زما خو چې څومره په دې خپل لایف کې په خپله فیملی کې ګیر چاپېره وکړه په اخر په کمزوري عمر کې چې لوڼه ما کومه ولیدې خپلې خویندې مې خپله مشره خور مې هم او کشره خور مې هم او دغه رنګه ما په نور په فیملی کې چې کومه جینکۍ ولیدې چې هغه لکه مور او پلار ته په کوم انداز ولاړي هلکه وایي که نه چې یاره سهاره جوړه شي ډېره زیاته سنسیرلی او په محنت او اخلاص سره ما خپل هیڅ خدمت نه د زوی او د پلار ترمنځ یو سټیج داسې راشي چې بیا یو ټسل جوړ شي د انا جنګ جوړ شي دونه ګیپ راشي خبرې بندې شي هغه شي خو ګورې بیا په اخر کې خدمت او هر څه چې دي که نه بیا اکثر ګورې لور کوي دا به تاسو کتلي نو زامنو باندې انویسټمنټ چې کوئ نو لږ سوچ کوئ نه په دواړو یو شان دي زامن به ټول دا ورته وایي چې دا څه درې معقولان ناست دي خو حقیقت دا دی چې لوڼه د ګوره زوی د پیغمبر علیه السلام صلات اسلام وینا ده که نه چې رحمت او نعمت دی زوی که نعمت دی نو لور رحمت دی نو رحمت چې کوم دی نو دا د نعمت نه څه کم بلکې رحمت زیاته چې کومه ده نو د خدای تعالی رحمت دی لور نو که هغه باندې که ته لکه ورسره په جایداد کې برخه ورکوله که تا ته په دې باندې کېږي چې یاره ستا نه لاړه نو دا خو ډېر انتهایي سیلفشنس ما ته خو ډېر سیلفشنس ښکاري او دا زمونږ د پیټریاکل سوسایټي دې ته په پښتو یا اردو کې څه وایي پدرسري یا بالکل چې لکه د نرینګټه سوسایټي ده نو په دې وجه باندې زبردست
مونږه د دې گفتگو مقصد هم دا دی چې موږ په سوسایټۍ کې په دې هغه موضوع باندې خبرې وکړو کوم چې روزانه په بنیاد باندې د خلکو ژوند متاثره کوي کوم چې زموږ د معاشري اقدار متاثره کوي ماجبین په کار واغې نن ډېرې خبرې کړې وې په دې حواله باندې هغه نن لیکچر دی په خپل کور کې د هغې لیکچر دی د مجدین د کوم ټول ډېرې خبرې کوي ماشاءالله. مووینګ آن ټو د نیکسټ سټوري زموږ سره بله سټوري چې کوم ده هغه د فیسبوک باندې مارک زوکربرګ متعلق ده. ریسنټلی کوم نوی رپورټ راغلی دی د هغې مطابق د فیسبوک باندې مارک زوکربرګ په دولت کې په یو ورځ کې 50 کرب کمې راغلی دی. بالکل دا ټکې چې کومه زه اناونس کوم نو ما عرب نه دي لیدلي نو ما به کرب څه لیدلي ما صرف عرب لیدلی دي عربز in the Gulf. نو 50 کرب کمې راغلی دی د فیسبوک باندې مارک زوکربرګ په دولت کې ویل کېږي چې د هغې وجه دا ده چې په عالمي سټاک مارکیټ کې د فیسبوک په شیرز کې ګراوټ راغلی دی او د هغې په وجه باندې د فیسبوک باندې مارک زوکربرګ په دولت کې په یو ورځ کې 50 کرب روپۍ دا خبره چې کله کومه دا په ټریلیونز کې کله کومه نو دا د روپو حساب دی په ډالرو کې به د دې اماونټ بل جوړېږي 50 کرب روپۍ کمې راغلی دی. دې نه علاوه موږ به تاسو ته وایو چې فیسبوک باندې مارک زوکربرګ سټل د دنیا مالدار ترین شخص دی د چا د دولت اندازه چې 1.6 ارب ډالر لګولې شوې ده. پروګرام کې خپل لنډه شان د ما زموږ سره موضوعات نور هم دي زموږ سره ډېره ښکلې سندره ده هغه به هم ډیډیکیټ کوو سندره د چا ده موضوعات څه دي د هغې لپاره زموږ سره اوسئ. د مینه په ستاسو یو ځل بیا وایو ویلکم بیک. زه یم مدثر حسین زما سره موجود دی جناب مبارک علي صاحب او د هغوی سره ناست دی جناب محمد وسیم صاحب یو آر بیٹ بزی اینیویز مووینګ آن ټو د نیکسټ سټوري زموږ سره بله سټوري چې کوم ده هغه سټورۍ طرف ته به راځو د هغې باره کې به تاسو ته دا وایو چې هغه هم ایکولي امپورټنټ ده ځکه چې نن سبا هر طرف ته تاسو به کتلي هندواڼې کم مردان خلک ورته هندواڼې وایي باقي ټول خلک ورته هندوانې وایي هندوانې راغلي دي او د هغه ځای په ځای باندې ډېرې پراته دي ځای په ځای باندې هندوانې پرتې دي خو ریسنټلی چې کوم میګزین دی انالیسس اف انټرنل میډیسن پای کې کوم رپورټ راغلی دی اکارډنګ ټو دیٹ رپورټ د هندوانې په زیات مقدار کې خوړلو په وجه باندې کوم CKD پیشنټ سي یعنی کرونیک کډنی ډیزیزز والا پیشنټ سي د هغوی پوټاشیم لیول چې کوم دی هغه سیوا کیدی شي په دغه نتیجه کې د هغوی د ګردو چې کوم رنز دی هغه نور پیچیده کیدی شي. یعنی تاسو هندوانه خورئ خو په یو پیچیده کیدی شي ځکه چې پوټاشیم لیول کله په باډي کې شوټ شي نو د هغې په نتیجه کې ستاسو ګردې کم بلډ صفایي کوي هغې فنکشن چې کوم دی ورسره متاثره کیږي. نو دا ډېر اهم رپورټ دی بالکل اټنټک دی انالیسس اف انټرنل میډیسن بین الاقوامي رپورټ دی جی. هغه فګرز چې کوم دی هغې مطابق یو قاش یعنی کم اوږد قاشي 9 انچ والا قاشي هغې کې 6000 نه زیات ملی لیټر پوټاشیم چې کوم دی پکې موجود وي. یو پره وایه مړه قاش څه ته قاش بالکل پره یو پره که نه نو پره یادوي جی پره یادومه نو هغې قاش خو چې تماچه پکې ږدي موږ هغې ته وایم چې څنګه ښځه اني هاو کنټینیو پلیز بالکل نو هغې په وجه باندې د ګردو د مریضانو بلډ پوټاشیم چې کوم دی هغه سیوا کیدی شي. نو دا اهم صحت متعلق موږ تاسو لیږي چې معلومات درکو. وسیم صاحب ستاسو نه به سټارټ والو تاسو به هندواڼې خورئ نو آیا هندواڼو کې تاسو احتیاط به کوئ افټر دس انفارمیشن دیټس بینګ ډسپرس؟ یاره زموږ یو ملګری دی هغه به خبره کوله هغه وایي چې لکه دا انسان چې کوم دی که نه دې څیزونو ته دې کې دغه کړو نو بیا ځان په یو شیشه کې بند کا او بس وایه چې خو په هغې شیشه کې به د لم مرګ راځي. نو داسې ده چې لکه څنګه یې د دې ګاډي سره یو مینول ورکړي یا د هر یو څیز اپریټ کولو سره یو کمپنۍ نه یو مینول راغلي هغې کې تا ته ویلي چې دې سره به داسې کې دې سره به داسې کې خو څو ټایم وشي بیا خلک هغه مینول هم چېرته کې یو سایډ ته ګیل کې بیا نه ګوري او بس هغه استعمالي لکه تا به کتلي که نه بلکې موږ ته عموما دا ګاډي خاص کر دې باندې لیکلي دا 4 سیټر دی که نه تا به لیدلي خلک پکې شپږ او اته کښېني نو دغه شانتې به زه ووایم چې یاره داسې کو ما اورېدلي دي چې په ټماټر کې هم ډېر زیات پوټاشیم دی او ایون دا چې لکه د دې نه بیا دا چونې دا ګټه چې جوړېږي که نه نو د هغې نو زما نه اګزیکټلي دغه ير شو خو د دې په فارموله هم پوټاشیم ده نو خلک بیا وایي چې لکه په دې ګردو کې دا کاڼې چې جوړوي نو دا هم د دې ټماټرو د وجې نه هم کیدی شي. نو زه وایم چې اضافي مقدار هم هغه لکه مطلب کیلشیم کاربونیټ دی سوري کیلشیم کاربونیټ دی نو لکه زه بیا وایم چې داسې به هر یو څیز چې کوو د هغې به خامخا څه دننه به څه جوړوي خو بس وړه خوراک پکار دی. تاسو به هندوانې باره کې څه خیالات دي مطلب دونه ډېره خورم خو چې مبارک صاحب باندې ما پروس کال خوړلې و ته به ګورې چې یادي که نه په آیناین کې مبارک صاحب نه هر هغه څیز یري چې هغه مبارک صاحب سر چا ښه کړي مبارک صاحب چې چا سر کړي نو هغه هندوانه دا وګوره چې هغې به ترې خوند راوړو بهرحال
ډېرې اوله ورځې وې لکه راوتې نه وې هغه آشنا. اصل خبره دا ده. هغه کچغه دانې وې او دومره ته چې د هندوانه به خورو که نه مې راځه چې لاړ شو د خبره دا ورکشاپونو ده. سره مسله دا ده، ما ته دا خبره نه ده بې یاده. موسمه سیزونو خوراک دا اشتیاق ډېر زیات نه دی. خو یو خبره ده، بې موسمه دغه سیزونه مه یادوه، سیزونو کې ډېر خو لکه ته په ما دونه لوبې کړې دي چې دا قصه زما نه هېره ده. لکه کومه لوبه به ستا یاد لرم. خو هندوانه چې کومه ده نو زما یو خوښ فروټ دی، لکه ویلی کېږي چې ویلی کېږي څه یار ضروري هم دی. سوپر فوډ هم ګڼلی کېږي. دومره خلک ښه فیلي چې انسان لکه یخه هندوانه چې وخوري وجود به سره ریفریش تا سره بالکل سړی ریفریش شي. دوه سیزونه لکه زما دپاره ډېر ریفریشینګ، یو چې کور ته لاړ شم ډوډۍ خو دمړه ډوډۍ ریفریشینګ دا خو ځان ډکول دی. نه مای که تاسو یخ لیمونیډ چې کومه دی په ساده اوبو کې چې لږه غونته کې واوره یو 2 کیوب واورئ پکې، خو چې لږې شان یخي او ساده نیمبو چې نه پکې مالګه او نیمو پانی خو نه مالګه نه چینی، سمپل اوبه، نو هغه چې کومه دی تا په دې شونډو داسې جبه زما خوله ورسره تروه شوه. دا ته زه ګورم لکه مطلب لیټرلی اصل کې لیمبو چې کم دی هغه ذهن کې زر دماغ تحریک واخلي که نه هغه ترشي دا راشي. ایگزیکټلی هغه دغه کېږي دې ته سټیمولس ریسپانس سټیمولس ریسپانس یا قصو په قصه را یادېږي. پاولوف نوم یو کس و، هغه به چې کوم ریفلیکس سیکشن چې چارج ریفلیکس کړ. سیکشن Yes. دا دغه د سپو هغه نه چې تجربه یې هغه کوله. تجربه به کولې نه هغه د دې هغه ویکسین جوړ کړو. نو چې به ټایم شو لکه اول خو به چې دی راغی ورته بیا دغه کېښود نه سیلویا به جوړه شو د هغې په خوله کې اصلای وه، بیا به لکه د هغې نه پس چې هغه ټایم به شو که نه ده به لکه ابزرو کول هغه ټایم. ګلهیان هغه یوه کیسه کړې وه، خو هغه به بیا چېرته په بله موقع باندې وکړو. هغه ډېره صحیح مثال و. نو اینی هاو د هندوانې د قصه دې زما خوښه نه شوه. مطلب زموږ دا و چې هندوانه خورئ خو په هر څیز په لیمټ کې که تاسو ایون اوبه هم ډېرې زیاتې څکئ ډېرې زیاتې څکئ ستاسو ضرورت نه سیوا نو خېټه به هم داسې شي یو ګړس به وکړي اوبه چاودي. دغه رنګه هر یو څیز چې کله هغه مقدار د تشدد مقدار نه سیوا تاسو اخلئ انټیک هم سیوئ نو د هغې په نتیجه کې ستاسو په باډۍ باندې د هغې هارمفل ریزلټس چې کوم دي افیکټس راتلی شي. نو هندوانه داسې نور فروټس چې کوم دي هغه ډېر زیات ضروري څیز دی. زموږ د بیلنس ډایټ حصه پکار ده، خو څنګه چې موږ ذکر وکړو چې متوازن غذا خوړل پکار دی. هم دې سره نن سبا پروګرام چې کوم دی پای ته رسي. مبارک علي صاحب ستاسو یو جهان مننه، ډېره زیاته مهرباني. ستاسو ارایول همیشه زموږ د پروګرام لپاره جسټ لایک ا فرش بریث، نو ډېره زیاته مهرباني. وسیم صاحب ایز الویز یو ار شاینینګ، یو ار ابسولوټلی ویری آیل سے چې ویری ماشاءالله زبردست طریقې سره ستاسو پریزنس دی لپاره ډېره زیاته مهرباني. نن سبا ښکلا ستاسو سره ډېره زیاته سیوا کیږي. او کتونکو یقینا ځان باره کې به څه خبرې وکړم، دا ټول خلک به زما باره کې پازیټیو سوچ لري. ټول کې به یو سندره تاسو لپاره پیش کوو. دا سندره زه ډیډیکیټ کوم خپل چیف ایډیټر جناب مبارک علي ته. اجازه تلو، الله پامان.